بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله او اگر ڈیوٹی دا دے بغیر دا گاڑی نتلی راتلی نشی
نو دا روزی گٹل دا روڑے خوڑل دا اوبس کل رونو دا مقصد نرے او چھے منگا او تاسو خوراکو نکو منگا او تاسو مارو نشو منگا او تاسو یو روڑے پیدا نکو نو بغیر دا غیر نرونو منگ دا اللہ عبادت تشکو وجود کی چھے طاقت نیتا وجود تا خوراک نیو اچھو نی اوستا وجود کی طاقت